دا بڑا خبر پکې دا لګیدا دا کہانی نه جوړ کړل کمل کمل د کہانی جوړ کړل دی راځي دنه دروانه پور ما شاه جهان مسجد په انډیا ډیلی کې دا تاسو وګورئ او لږې پکې لګولې او به سر کہانی دا وګورئ تاسو تاسو وګورئ تاسو دنه دروانه پور مو پور ما په انډیا کې شاه جهان مسجد شاه جهان بادشاہ ته پای ورکړي جوړ کړل تھینک یو سلام علیکم نه کیږي دا اوس راځم په انډیا ته په انډیا کې ډیلی کې مو ډیلی کې دا جمعہ کې جامع مسجد چې شاه جهان بادشاہ جوړ کړې ډېر تاریخي جماعت دی ډېر غټ جماعت دی او ډېر ډېر خلک ورته راځي تاسو دا څه وګورئ دا جماعت او دې طرف تاسو وګورئ ډېر غټ جماعت دی تاسو نو هغه وخت کې دې تاسو وګورئ چې دومره پوخ کار کړی دومره بنیادی کار کړی چې اوس یې خلک نشي کولی په دا ټکنالوژي زمانه کې ډېر سوی والې جوړ کړی دی خو په یو شي باندې خفاظ کړم چې دلته دا کوم بار دی دی